السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستان په دا غوډو کې بستا اوسه د فیسبوک لپاره دوه پټ سټینګونه دروخه ما سي دغه دوه سټینګونه په هر فیسبوک اکاونټ کې لزانه وي نو کې د ایستا سره دا وسه پوری له دغه دوه سټینګو څخه ګټه نه واخسته نو ویډیو تر اخر پورې وګورئ یا ویډیو له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ تر څو هغه نه دې تر کې څه ګټه واخلي نو نور وخت نه اخلم زو د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو نو دوستان راځه اول سټینګ ته اول سټینګ درخېما د اول سټینګ په ذریعہ سره به تاسو وکولای شئ په خپل فیسبوک آی ډی کې لیسو کسانو څخه خپل پوسټونه پټکې یعنی اوس مثال دوستانو کچیر تاسو غواړئ په خپل فیسبوک آی ډی کې یا تصویر اپلوډ کړئ یا ویډیو اپلوډ کړئ یا سټوري اپلوډ کړئ یا پوسټ وکړئ او تاسو غواړئ چې هغه ویډیو هغه تصویر هغه سټوري د ټول کسان کتلی شئ تاسو ټول ملګری دې کتلی شئ خو تاسو یو یا دوه کس ورخې شئ دغه دې نس کتلی نور به بیا ټول کتلی شئ خو خالی کوم کسان تاسو ورخول دې هغه به نس کتلی نو راځو دوستانو هغه سټینګ خیما دل پر بتا سولار پخپن بیل کی فیسبوک خلاص کی کلستاس پخپن بیل کی فیسبوک خلاص کی نل دوستاس دی هاغه چا ائی ڈی راواړوی لچا چې تاسو خپل پوسټونه او سټوري او شان پټول غواړئ نو کله تاسو دا غي ډیر راوړوي نو ګور څنګه د پرینټس لیکل دي سیمپل د پرینټس باندې تاسو کلیک وکړئ کله تاسو په پرینټس باندې کلیک وکړئ لاندې بیا موږ سره دریم اپشن دی ایډیټ پرینټ لیست په نامه باندې په دغه ایډیټ پرینټ لیست باندې تاسو کلیک وکړئ کله تاسو په ایډیټ پرینټ لیست باندې کلیک وکړئ نو لاندې ګور موږ سره څلورم اپشن راځي دی ریسټریکټډ په نامه باندې په دغه ریسټریکټډ باندې تاسو ټیک مارک ولګوي کله تاسو په دې باندې ټیک مارک ولګوي نو لدې بعد تاسو په خپل فیسبوک آی ډی کې تصویر اپلوډ کړئ پوسټ وکړئ سټوري اپلوډ کړئ نو ټول بیا کتلی سي خو دغه سلام روهي سم ګور خوالې دغه به نس کتلی ځکه دا موږ له خپل اکاونټ څخه ریسټریکټ کړی ل پوسټر څخه او کوم چیرې بیرته خلاصوي هغه طریقه د خالی په پرینټس باندې کلیک کوي په ایډیټ پرینټ لیست باندې کلیک کوي نو دا رقم لدغه ریسټریکټډ سبتا سي سمپل ټیک مارک ختم کړي نو بیا بیرته دغه کس هم کولای سي سیستا پوسټ نو شان په فیسبوک آی ډی کې وګوري نو دا دوستانو لمر سره اول سټینګ نو اوس راځو دوستانو زه تاسو ته دویم سټینګ درخېما د دویم سټینګ په ذریعہ سره به تاسو وکولای شئ په فیسبوک آی ډی کې د خپل خوښي ایموجی یا ایویټر جوړ کړئ نو دل پر به تاسو ولر په خپل موبایل کې فیسبوک خلاص کړئ کله تاسو په خپل موبایل کې فیسبوک خلاص کړئ دا کونج کې درې لاندې د سمپل په دې اپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ بیا ملان یو لاړ سي بیا لاندې سیمور اپشن د سمپل په دغه سیمور اپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ کله تاسو په سیمور اپشن باندې کلیک وکړئ ګور بیا موږ سره لاندې یو اپشن دی ایویټرز په نامه باندې په دغه ایویټرز اپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ کله تاسو په ایویټرز اپشن باندې کلیک وکړئ دلته ګور وې یور سکن د سمپل وستا سی سکن روخاس پار ڈیزائن کستا سی ایموجی ورته والا سی ایموجی جوړوي اغه تاسو ته سمپل سکن روخاس او لاندې په نیکسٹ بٹن باندې کلیک وکي کله تاسو په نیکسٹ بٹن باندې کلیک وکي ګور په دې کول د هیر سټایل د تاسو هیر سټایل ور چینج والا سی نو سم ارقم وختان ور کول ګور اغه تاسو دل تور کول سی دا بیا تاسو په پروفایل پکچر باندې هم در والا سی او یو چاته په کمنټو کې هم کول سی نو دلته هیر سټایل سمپل تاسو سلیکټ کی ارقم هیر سټایل سمور کوي اغه هیر سټایل سلیکټ کی ګور ډبل اپشنز کله تاسو کلیک وکي دلته بیا تاسو هیر کلر چینج والی سی ہر رقم کلر سے مرکوائے هغه کلر ګوره دوستان دلته تاسو ورکولای شئ دغه ټول اپشن نه دغه ټول تاسو کی چینج ولای شئ دغه رقم ګوره دبل سکل تاسو کلیک وکي پیس شیپ دلته تاسو دی پیس شیپ ور چینج ولای شئ په زر کم شیپ کې غواړي ګوره مختلف قسمه نه دي نو دغه رقم دبل اپشن سکل تاسو کلیک وکي دلته تاسو لاینز په مخ کې راوستلې ختمه ولای شئ ګوره نه لاندې لستر ګو سره دلته وس لاین رالی دلته بیا ګوره دی آی شیپ دی آی ډیزاین ور چینج ولای شئ په رقم ډیزاین کې سم غوښته نو دغه رقم کلر دلته دی آی کلر هم تاسو ور چینج ولای شئ په رقم کلر کې سم غوښته کلر کولای شئ نو دوستانو دغه ټول چینجونه تاسو دلته کې کولای شئ ګوره دغه ټول تاسو یو کلیک پکوي سی په استعمالو خپل هم سر په خلاص دل داینه کې په لګولای شئ دی پاز سټایل هم تاسو ور چینج ولای شئ بریتونه مور کولای شئ نو دوستانو دغه ټول تاسو دلته کې کولای شئ نو دغه رقم مثال زه دغه یو په دروما نو کله ستاسو د خپل خوخي ایموټ جوړ کړي ایموجی جوړ کړي نو دغه رقم درازم دلته ما خلیم اور پستر کړه نو کله ستاسو د خپل خوخي مثال ایموجی جوړ کړي ګور پورته ډن بٹن د په دغه ډن بٹن باندې تاسو کلیک وکړي کله ستاسو په ډن بٹن باندې کلیک وکړي نو تاسو لی انتظار ته وکړي دغه لیکه به پرس بیا لاندې نیکسٹ بٹن په نیکسٹ بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ بیا په نیکسٹ بٹن باندې کلیک وکړئ کله تاسو په نیکسٹ بٹن باندې کلیک وکړئ ګور دلته وایي دغه تاسو په خپل فیسبوک آی ډی کې وس شیرولای ایم سی کچیر تاسو غواړئ دغه شیر کې ګور د تاسو شیرولای ایم سی لوي سلیکټ پوز خالي هغه سټایل سلیکټ کړئ نو پر سټایل کې می شیروي لاندې شیر ټو نیوز پیډ بٹن په دې کلیک وکړئ دغه بس تاسو په فیسبوک آی ډی کې شیر زینې شروع مو پورته سکیپ بٹن د سمپل باندې سکیپ بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ ګور دغه ایموجی مو جوړ کړئ نو دغه دوستان دغه وستاس په پروفایل پکچر باندې درولای سي
او دغه رقم کم چیر برته ایډیټینګ کول ته ایډیټوال هم سه کوم شیروي مثال چاته مو لګي په دې شیر بٹن سره کله تاسو کلیک وکي دغه تاسو یو چاته ور لګل هم سه پوسټوال هم سه په پروفایل پکچر باندې ګور دوستانو دلته تاسو درولای سي او کم چیر دوستانو دی چا په تصویر باندې کمنټ کوي نو هم تاسو دغه وځ دی چا په تصویر باندې کمنټ کولای سي ځکه دغه موږ جوړ کړم مثال زرالم زغانم دلته کمنټ کما ګور کله ستاسو کمنټ ز ته راسي دلته لمر سره دویم اپشن د بغس کلم تاسو کلیک وکي ګور کوم ایموجی سي تاسو ته جوړ کړی غوښتل تر باندې ګور دغه تاسو دلته ور کولای سي دغه مو وس کمنټ وایار یو سمور کوي دستانو هغه تاسو دلته ور کولای سي به خیر ډیر دوستان څونه تاسو لاندې زی هغه بدلته نورم کیټ سی وی نو دا غره کوم دوستانو دا موږ سره په فیسبوک کې دوه سټینګونه چې کېدای ستاسو ته تر دا وسه پورې دغه دواړه سټینګونه نو معلوم او پایده مون نه وزنه اخسته نو کوم چیرې ویډیو خوښه سی ویډیو در سره لایک کړئ خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ کچیر تاسو کوم پوښتنه لرئ تاسو لمه چې په کمنټ کې کولای سي ان شاء الله لدی بعد به بیا کوشش کوم سی ستاسو ټول هغه زوري زوري پوښتنه راوي زه کوم او په هغه باندې تاسو ته ویډیو جوړ کما نو ویډیو له دوستانو سره خامخا شیر کړئ او د داس نور خسته خسته ویډیوګان لپاره موږ چینل سبسکرایب سبسکرایب کړئ ځکه موږ هر ورځ دغه رقم خایسته خایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو نو ملاوی په نور خایسته خایسته ویډیوګانې کې په دواګانو کې میاد ساتئ د خدای په امان.